په هیواد کې وروستي اقتصادي ناورین له ټولو زیات د میرمنو د منځنۍ کچې او له هغې ښکته سوداګریزې چارې له ځوړ سره مخ کړي دي. یو شمېر هغه میرمنې چې مخکې یې په کمې پانګونې سره کاري زمینې رامنځته کړې وي وایي چې دمګړی یې خپل کارونه له لاسه ورکړي دي. دغه میرمنې له حکومت غواړي چې دوی ته کاري زمینې رامنځته کړي. آزاده حسینی هغه میرمن ده چې د کابل په دشتي برچي کې د لاسي صنایعو هټۍ لرله. دا وایي چې د پخواني حکومت په راپرځېدو سره یې کاروبار خراب شوی او اوس مهال په دې برخه کې خپل کار ته دوام نشي ورکولی. بعد از اینکه مثلا نظام تغییر کرد، مثلا کلا کاروبار از بین رفت، دکان جمع کردیم، کلا مرد به سرنوشت خود به سرنوشت شدم، امرای زمین اموالی که جمع کرده بودم، مثلا خانمایی که امرایم کار میکرد به سرنوشت شد. بلخوا یو شمېر دغه میرمنې وایي چې د دوی له ډلې ډېری میرمنې د خپلو کورونو د اړتیاو برابرونکي دي چې اوس مهال په اوزګارېدو سره له ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. نانوور خانه خود مې یم، بچه 16 ساله مې دیگه. از این پیش که ما کار میکدم، ما یک 3000 روپیه ما امزی صنایع دستی کار میکدم. خوب بود یک روز بگا مو شده نیالی صنایع دستی خواه کده. خود من امزی کارامونو میام که یال خواه کده. هر این میالم قلیل هم دخانه ماسته، قلیل کارونه. خواستار ما از نظام جدید ای است که همی زنایی که در بیرون کار میکنه دست از اینا رو بگیرن. دغه سوداګری میرمنی وایي چې اوس مهال یې توکي مناسب بازار نه لري. د همدې موضوع په اړه بحث لرو چې زما سره په بحث کې د سیام د بزنس مشره سپوږمۍ سیام پسرلی راسره ده. او د دې سره به د میرمنو د اقتصادي ستونزو په اړه بحث وکړو. ډېره زیاته مننه کوم آغلې پسرلی چې وخت مو راکړو او خپرم کې راسره ګډون وکړو. ویل کېږي هغه میرمنې چې دوی په کمه پانګونې سره دلته ځان ته کاروبار پیدا کړی و او د دوی د کاروبار په نتیجه کې یو شمېر نورو هیوادوالو ته هم دغه زمینه برابره شوې وه چې دوی خپلې کورنیو ته څه نا څه پیدا کړي. د دوی ستونزې مشکلات ویل کېږي اوس ډېر شوي دي او حتی د دوی کار په ځوړ روان دی. غواړم له تا څخه وپوښتمه چې تر کومه ځایه پورې د میرمنو هغه کارونه چې دوی تر اوسه پورې تر لاس لاندې درلودل څومره صدمه یې لیدلې ده او اساسي علتونه یې څه دي؟ ډېره مننه، خوشحاله. ستونزو سره مخامخ شوي، خصوصا د ښځو کاروبار او تجارت ډېر رکود کړی دی او ډېر لوی ستونزو سره مخامخ دی. مثلا موږ داسې میرمنې درلودلې چې دوی آنلاین کاروبارونه درلودل، دوی ورکشاپونه درلود، مثلا سټورونه و برانډونه و همدغسې رستورانتونه، کافی شاپ او کلیرې پرتو سیمو ته لاړ سو. نو د زراعت په برخه کې دوی فارمونه درلود، لاسي صنایع درلود، ترشباب و لبنیات. او د دې نه ور اخوا په نړیواله سطحه دوی د زعفران همدارنګه د وچ میوې په برخه کې د نورو هیوادونو سره صادرات درلود او ډېر لوی قراردادونه خصوصا په دې اخیرو کې دوی هیواد ته راوړه چې دا ټوله سرمایه هیواد ته راتله. اما بدبختانه باید ووایم چې د دې نوي نظام یا اسلامي امارات پر اتک سره دغه کارونه ټول په ټپه ودرېده او حتی د منځه لاړه. زما خپل شرکت مثلا ایونت منیجمنت برخه کې مونږ کار کوو، ټول په ټپه درېدلی دی. او په دې کې شک نشته چې د یو ښځې یا هر کاروبار او تجارت په ټپه درېدو او له منځه تلو کې نه یوازې دا چې یوې کورنۍ یا هغه ښځې ته چې هغه کاروبار لري ستونزه رسېږي، بلکې لسګونه هغه نور کارکوونکي او هغه کورنیانې چې د دغه کاروبار په وجه دوی خپل کورنۍ ته حلاله روزي وړل، هغه هم په دوی باندې ودرېدل. دلایل یې مختلف دلایل دي. تاسو وګورئ طالبانو دریځ ښکاره کړی دی چې ښځې باید نور کاروبار ته رانسي، باید دوی په کور کښېني. نو کله چې دوی په کور کښېني، دوی فابریکو ته لاړې نیسي، دوی خپل د کار ځایونو ته لاړې نیسي، نو څنګه به د ټولنې اقتصاد رشد وکړي؟ همدغه دلایل دي چې ټولنه مو ورځ تر بلې د فقر او بیچارګۍ خواته روانه ده. د دې پر ځای چې د ښځو کاروبار ته توجه وسي، د ښځو هغه لوی لاسته راوړنې چې حتی په نړیواله سطحه دوی لوی تقدیرنامې او سرمایې راوړي هېواد ته، دا که په نظر کې ونه نیول سي، دا به لرې نه وي چې د یو لوی اقتصادي ناورین او بحران سره به مخامخ شي.
بلی څه ډول ممکنه دا غلی پسرلی چې اسلامي امارت مشرانو ته دا قناعت ورکړو چې ښځې هم د دغه ټولنې نیمایي نه هم زیات فیصدي تشکیلوي، دوی هم حق د دې لري چې کار وکړي؟ صحیح ده موږ اسلامي ټولنه یو، اما اسلامي اصول به ټول په هغې کې مراتیږي او دوی ته باید د کار او زده کړې حق ورکړل شي. دغه څه ډول ممکنه ده؟ د کومو لارو چارو څخه باید هڅه وشي تر څو اسلامي امارت ته دا قناعت ورکړل شي؟ باید د دې یادونه وکړم چې موږ د دې نه مخکې هم قوانین مو اسلامي قوانین وه، د فقه پر اساس جوړ قوانین دي، د اسلامي شریعت څخه اخیستل سوي قوانین دي، او موږ داسې نه دی چې اوس دوی راغله موږ مسلمانان شو، او یا دوی راغله نو دوی دا حق اوس د ښځو څخه اخلي چې ښځې د کار کولو حق نه لري. د دوی د راتګ نه مخکې اسلام دا حق ښځو ته ورکړی دی. زه اسلامي امارات باندې غږ کوم چې تاسو د دې پر ځای چې یو ټولنه بدبختۍ ته ویسي، د یو ټولنې اساسي قشر چې یو کورنۍ جوړوي، یو ټولنې نظام او یو ټولنې اساسات تشکیلوي، هغه باید نه د منځه ویسي، هغه باید هغه ته حتی فرصتونه باید برابر کړي. په اسلام کې تر ټولو بهتر او ستر رول موډل زموږ لپاره خدیجه رضی الله تعالی عنها ده. دا باید دوی په نظر کې ونیسي، او هیڅ وخت دا باید هیر نه کړي چې په اسلام دا حق مشترک کړی دی. نو دوی به څنګه دا حق زموږ نه اخلي؟ دوی باید داسې پالیسي چې هغه د تطبیق وړ وي، په هغه کې د ښځو فعاله ونډه څرګنده وي، دا باید ژر تر ژره جوړه کړي، ټولنې ته یې وړاندې کړي، د ښځو سره یې شریکه کړي، ښځې باید بېرته خپل کارونو ته راووځي. البته په دا هغه صورت کې کدی غواړي چې خلکو ته خدمت وکړي، کدی غواړي چې ټولنه د دغه بد اقتصادي بحران څخه راووباسي. ټولنه جوړونه، اقتصادي بیارغونه یوازې پر نارینه و نه ده، بلکې پر ښځو هم حق لري، او موږ آماده یو چې دغه مسؤلیت ادا کړو او دغه حق ته غاړه کېږدو. غواړو چې کار وکړو. مخکې مو هم دا ثابته کړې د یو کورنۍ هوساینه، د یو کورنۍ پرمختګ، حتی د ټولنې پرمختګ، اقتصادي بیارغونه، اقتصادي تحول، دا د اقتصادي اړیکو پورې اړه لري. اوس تاسو ګورئ چې دغه اوسنی نظام یا اسلامي امارات حتی د نږدې همسایه هیوادونو سره اقتصادي راکړه ورکړه نه لري، ډېره زیاته کمه سوې، ستونزې ډېرې زیاتې سوې. نو دغه کورنۍ اقتصادي اړیکې یا په ملي کچه چې موږ کومې اقتصادي اړیکې لرو چې هغه د نارینه وو او د ښځینه وو ترمنځ د ګډ کار کولو په اساس رامنځته کېږي، دغه اړیکې باید دوی د منځه ونیسي. دې ته باید فرصتونه برابر کړي، دوی باید د تعامل او سازش نه کار واخلي، او همدارنګه له بلې خوا پر هغه سازمانونو چې هغه بشر دوستانه مرستې کوي غږ کوم چې باید ژر تر ژره دوی لاس په کار شي، دوی باید مرستې وکړي او بیرته هغه پروژې او هغه ارګانونه چې هغه خصوصا د ښځو په برخه کې کار کول، مثلا د بیارغونې او پراختیا وزارت چې و هغه د ښځو په برخه کې ډېرې ښې پروژې درلودلې. په لرې پرتو سیمو کې په زرګونو په کورنۍ تولیداتو باندې مصرفه وي، دغه پروژې باید بیرته تطبیق سي، بیرته باید ښځو ته د کار زمینه برابر سي. کله چې یو کورنۍ نارینه او ښځې په کار بوخت وي، حتی د کورنۍ تاوتریخوالي د منځه تلو سبب کیږي، او کله چې یو ښځه دونه اساسي رول په ټولنه کې لري چې هغه یو ماشوم را منځته کوي او هغه سالم روزي او هغه ټولنې ته رامنځته کوي، نو کله چې دا ذهنا آرامه وي، کله چې کورنۍ اقتصاد پیاوړی وي، نو ټولنې ته به یو سالم نسل تقدیم سي، او په دې صورت کې به د ټولنې د پرمختګ سبب سي. که چیرې دغه بحران او دغه چې دریت چې ښځې باید پر کور کښېني، ښځې باید کار ونه کړي، که چیرې دا دوام وکړي، دا به لرې نه وي چې افغانستان به د یو بل اقتصادي ناوړه بحران سره مخامخ وي، چې په هغه صورت کې به د نظام دوام هم د ستونزو سره مخامخ شي. بله اغلب سره دا خو واقعیت دی چې د یو ماشوم لویول د یو نظام د یو ښار جوړول دي، اما په اوس کې د شته وضعیت دوام څه ډول ارزوئ؟ که دغه شته وضعیت همدغسې دوام وکړي، راتلونکي تر کومه ځایه پورې د افغانستان دپاره ډېره ستونزمنه بولئ؟
کچیر شتا وضعیت دوام وکي د لری نه د چي مشبه د یو ډیر بعد او بحراني وضعیت سره مخامخ اوس هم تاسو ګوري هر ورځ په زورګونو انسانان د مهاجرت په لور مخه کړي دا او دوی په سرحدونو کې حتی د ډیر بعد وضعیت سره مخامخ دي دوی وهل ټکول نور اخو د دوی ژوند د منځزي او دوی وجل کیږي هم دا ثابت شوی او نړیوال رپورټونه هم تاسو په جریان کې استي چې دوی دا ویل دي چې وضعیت به حتی ډیر لنډ وخت کې د ډیر اقتصادي بحران سره مخامخ سي فقر او بیچارهګي خو هم دا اوس تاسو ګوري چې اوج ته رسیدلې ده نو د دې وضعیت د مخنیوي لپاره لازمه ده چې دوی باید لاس په کار سي دوی باید د دې فکر څخه لرې سي چې ښځې باید کار ونه کړي دا ښځه په نارینه او ښځو دواړو جوړیږي او دواړه باید ګډ کار وکړي مشترک کار وکړي په خوا مو هم کار کړي د غشل کلونو کې مونږ دا ثابته کړي د افغانستان ته مو په نړۍ والا ساته ویاړونه او افتخارات راوړي دي په دغه باید سترګې پټې نه سي دا باید دا یو کورنۍ حلاله نفقه باید دوی د هغوی نه وانخلي تاسو اوس وګورئ دوی اعلان کړی دی چې د کار په بدل کې به یو اندازه غنم ورکوي صحیح دی دا یو نیک اقدام دی دا ښه خبره ده اما دا یوازې په دغه کار سره د ستونزې نه حلېږي دلته ژمی را روان دی دلته د سون توکو ته ضرورت دی دلته صحي موادو ته ضرورت دی دلته نور خوراکي توکو ته ضرورت دی دلته یو کور ته ضرورت دی چې اکثر افغانان هغه د اوس مهاجر دي او یا بې ځای سوي دي دا ټول هغه موارد دي چې دا د دې باعث کیږي چې ټولنه نور هم خرابوي او د نظام د پښو درېدو او د نظام د حاکم کېدو مخنیوي سبب هم کیږي او د دې ترڅنګ بله د دې ترڅنګ د افغانستان خلک له غنمو څخه ښه خاطره نه لري د خغلی وې دومره د غنمو امتیانی پروګرام به تاسو په یاد وي چې 3 کیلو غنم خلکو تور کول ترسو د خلکو اقتصاد وسره لوړ کی و څه ډول ممکنه ده چې د کوچنی او منځنۍ سوداګرۍ د پیاوړتیا لپاره هغه ډونر چې مخکې په دې برخه کې کار وکړو هغه لاس په کار شي نړیوال مرستندویه بنسټونه لاس په کار شي ترسو دغه بخش د افغانستان له ستونزو مشکلات څخه خلاص شي تاسو ته معلومه ده د افغانستان اقتصاد زیاتره په نړیوالو مرستو پورې متکی دی او بدبختانه چې اوس دغه نړیوالې مرستې ټول په ټپه درېدلې دي او ټول خپل حتی دفاتر خپل کارکوونکي ټول د افغانستان څخه ایستلي دي اوس دې ته باید توجه وسي چې د دغه ارګانونو سره باید روابط او اړیکې بیرته پرانستل سي دا باید قبول کړي دی چې ښځو ته د کار اجازه ورکړي ښځې بیرته په خپلو کارونو خپلو پافریکو او خپلو د کاروبار ځایونو ته باید ستنی شي دوی باید خپل کاروبار بیرته شروع کړي په دې سره نه یوازې دا چې هغه ښځه بلکې لسګونه هغه نورې خویندې یا لسګونه هغه نورې کورنیانې چې د دې سره په کار بوختي ټول به آرام سي بیرته به خپل عادي او نارمل ژوند ته ادامه ورکړي او دغه ارګانونه چې په نړیواله سطح اوس دوی ځینې دا موضوعات راپورته کړي چې دوی به بشر دوستانه مرستې کوي اما دغه بشر دوستانه مرستې یوازې باید داسې نه وي چې دوی یو څه خوراکي توکي راوړي افغانستان ته او دوی په دې قناعت وکړي چې دغه د خوراکي توکي مو ولېږل دا زموږ لپاره بس نه کوي دا زموږ لپاره کفایت نه کوي او دا د مختلفو نورو کړیو لاس تلويږي هغه خوارو غریب او فقیر چې په اصلا دا غوی حق دی او غوی ته باید ورسیږي هغه ته نه رسیږي تاسو ګورئ د اسلامي امارات چې دی هم سرمایه بندي دي دوی په خپل هم ضرورت لري چې خوراکي مواد او مختلف نور توکو ته دی ضرورت لري نو کچيري یوازې دغه ارګانونه د خوراکي توکو په برخه کې یا د صحي توکو په برخه کې مرسته کوي دا به د خوار او غریب پورې ونه رسیږي موږ هله لرو چې دوی هغه مرستي هغه پروژې چې واقعا د شوزو لپاره وي او شوزو په هغه دغه په مرسته کاروبار کوو او تجارت دې درلود هغه باید دوباره فعال سي او دغه د شوزو کاروبارونه چې پټه په درېدلې یا حتی د منځ تللې باید اجازه ورکول سي باید فرصتونه ورته برابر سي حتی احترام او عزت په سترګه باید ورته وکول سي کتل سي ځکه دغه شوزو دي چې ټولنې ته خدمت کوي دغه شوزو دي چې یو کورنۍ ته خدمت کوي دغه شوزو دي چې چیرې دوی کار وکړي د کار په نتیجه کې سلګونه نور انسانان هوسا او آرام ژوند کوي او هغه دي چې د دولت سره د یو لوی همکاري ده د دې ځای
چې دولت تبعیزی چلند په نظر کې ونیسي، باید د دوی لپاره هوسا او آرام ژوند برابر کړي، د کار ځایونه باید برابر کړي، چې بدبختانه اوس برعکس دی چې دا د ټولنې د بدبختۍ سبب کیږي. ځکه تاسو وګورئ په سیاسي برخو کې موږ اوس هیڅ ښځې نه لرو، نو دغه تبعیزي چلند نه غواړو چې په اقتصادي برخه کې تکرار شي، ځکه اقتصاد د ټولنې د پرمختګ سبب کیږي. که چیرې ټولنه کې اقتصاد پیاوړی وي، یو کورنۍ به آرام وي، د کورنۍ تاوتریخوالی به د منځه تللی وي، کورنۍ به وکولی شي چې یو سالمه ټولنه رامنځته کړي. کله چې سالمه ټولنه رامنځته شوه، نو طبعا چې هغه نظام هغه دولت په آرامه او په امنیت کې ژوند کولی شي. بله اغلی پسرلی، د کاری فرصتونو در منځته کولو خبره هم تاسو وکړه. یو شمېر هغه مېرمنې چې دوی د منځنۍ کچې او له هغې ښکته سوداګریزې چارې درلودلې، اوس هغه له دواړو سره مخ دي. هغوی هم وایي چې باید حکومت د دوی ته کاري زمینې برابرې کړي. څه ډول ممکنه ده په اوسنیو شرایطو ته په کتو سره څه ډول کاري فرصتونه په اوس کې باید رامنځته شي تر څو هغه د کورنیو اقتصاد ورسره لوړ شي، او کله چې د کورنیو اقتصاد لوړ شي په ټوله کې د هیواد د اقتصادي ودې پیاوړتیا لامل ګرځي؟ بالکل، کارونه د ښځو مختلف دي. ځینې داسې دي چې هغوی په دفاترو کې وظایف درلود، مثلا د پاسپورټ ریاست کې دوی ښځو ته اجازه ورکړه چې را داسې کار دی وکړي، اما په نورو وزارتونو کې چې تر اوسه د دوی ضرورت نه دی احساس کړی، دوی ښځې د کار کولو څخه منع کړي دي. دغه تبعیضي چلند باید په نظر کې ونیول شي. د ښځو کار کول باید ټول په یو ډول وي، که هغه مثلا په دفاترو کې کار کوي، که هغه په لرې پرتو سیمو کې په کورني تولیداتو باندې مصروفه دي او بوخت دي، هغه صورت کې چې ښځې هم خپل دفتري کاروبار ته هم فابریکو ته او همدارنګه هغه کورنۍ یعنی چې هغه د کیلو او لرې پرتو سیمو څخه ښارونو ته راغلي دي، بې ځایه سوي دي، دوی باید بیرته لاړ شي په خپل ځایونو کې او بیرته خپل کاروبار شروع کړي. دوی ته باید زمینه مساعده شي، د دوی سره باید مرستې وشي، ځکه د جنګونو او بدبختیو په وجه دوی حتی د یو وخت ډوډۍ پیدا کولو توان نه لري. نو هغه وخت کې امکان لري چې د دوی ته دغه فرصتونه برابر شي. او همدارنګه اسلامي امارات دې ته زړه شي کې نړیوال ته دا قناعت ورکړي چې دوی باید ته د کار کولو اجازه ورکړي، په هغه صورت کې به نړیوالې بشر دوستانه مرستې او د ښځو ارګانونه به بیرته فعال شي، بیرته به دغه ښځې خپل کورنۍ ته لاړې شي او بیرته به دوی په خپل کاروبارونو باندې شروع وکړي. په هغه صورت کې کېدای شي چې ښه لاسته راوړنه ولرو د اقتصاد برخه. ډېره زیاته مننه کوم اغلی پسرلی کور مودان چې خپرونه کې مرسته ګډون وکړو.